افلاطون پلنو ورژو ته په یوناني ژبه کښې افلاطون وایي. افلاطون په 428 یا 427 مخزیز یا قبل میلاد د یونان په اتن کښې زیږېدلی دی او په 329 مخزیز یا قبل میلاد په اتن کښې مړ شوی. کله چې وزیږېد مور او پلار یې نوم اریسټیکولیس خو پلار یې ارسطون باله. افلاطون د خپلې خور او 2 وروڼو سره په جمنازیم کښې لوست کاوه. هلته به شاګردان د اولمپیک د سیالیو لپاره روزل کېدل، خو پر سپورت سربیره لیکل، لوستل، شمیر او د نامتو هومر لوستنه او څېړنه هم کېدله. افلاطون په 20 کلنۍ کښې د سقراط شاګرد او په ښوونځي کښې د سپورت ښوونکی و. افلاطون د ارسطو استاد و. افلاطون نسوای کولی چې خپل استاد له مرګه بچ کړي، که څه هم سقراط یې د تښتې سلا ورکړله مګر هغه ونه منل، خو افلاطون په حکومت باندې خپل ډاډ له لاسه ورکړ. افلاطون په 388 مخزیز یا قبل میلاد کښې د فیثاغورس ښوونځي ته ولاړی. په دې ښوونځي کښې دیني، واګیز یعنې سیاسي او فلسفوي یعنې فلسفې زده کړې کېدلې. افلاطون بیرته اتن ته ستون سو او هلته یې په یوه فلسفوي ښوونځي کښې د فلسفې په تدریس بوخت سو. ده غوښتل د وګړو سایز اسرار پیدا کړي. دی په دې ګورو چې خبرې اترې پوښتنې رازېږوي او د همدې کبله یې نشیرونه یعنې آثار خبرو اترو په بڼه لیکل سوي دي. دی په دې ګورو یعنې عقیده و چې یوازې فلسفویان بویه واکمني وکړي، ځکه چې تر نورو وګړو ښه سوچ کوي. د پالیټیک یعنې واک یا سیاست ویی لومړی پلا افلاطون کار کړی دی. د افلاطون غږ نری و او هیڅکله چا په خندا کښې لیدلی نه دی. د یونان د یو واکمن دیونیزیوس بیره د افلاطون څخه وه چې وګړي د ده د واکمنۍ د چپه کولو لپاره پاروي، ځکه یې افلاطون د لمسونو په تور د هغه د غلامۍ امر وکړ او اجانیتیس ټاپو یعنې جزیرې ته یې واستوئ. هلته داسې کړنلار وه چې پرته نیاوتون یعنې محکمې له پرېکړې غلام خرڅېږي یا به وژل کېږي. یوه کس په 14,000 کیلوګرامه سپینو زرو رانیوئ او د وژنې یې بچ کړ او بیرته یې اتن ته راوستی او همدلته یې د فلسفویانو ژوندلیکونه لیکل. افلاطون په دې ګورو چې ټولنه هغه مهال پرمختګ کوي چې دولتي واکمنان پوهه، پاکي، نیاو یعنې عدل او انصاف او زړورتوب ولري او ورسپارل سوو کارونو ته باید ژمن وي، که نه نو د غلاو او بدو په اخیستلو او غداریو سره ستونزې نورې هم زیاتېږي او ولس ته زیان رسیږي. ولسواکیزې چارې بویه چې د یوه ګوند په لاس کښې نه وي، بلکې واکمني د ولس ګډ کور دی او ساتنه یې د ټولو په غاړه ده او په دې ډول سرتیري هر ډول بلهاریو یعنې قربانیو ته تیار وي. د افلاطون په سوچ واکمني 4 برخې لري: حکومت، زړورتوب، پاکي او نیاو یعنې عدل. ښه واکمني د لیک، لوست او پوهو وګړو په مټ رامنځته کېږي. افلاطون ښځو او نارینهو ته په یوه سترګه کتل او په زده کړه او ژوندانه کښې برابر ګڼل او د یوه ځای کار کولو ټکا یعنې اجازه یې ورکول. دا ځکه چې د واکمنۍ نیمه برخه ښځې جوړوي
او ښځو ته یې په لښکر کښې هم برخه ورکول چې نارینه 40 کاله او ښځې 10 کاله بویه کار وکړي. افلاطون د ښوونې او روزنې ترڅنګ د کوچنیانو لپاره ورزش او سنداره یعنی موسیقي اړینه او ضروري ګڼل، او هغه کسان چې د سنداره سره روږ نه ول هغوی یې د باور وړ نه ګڼل، او د سنداره د تن او من یعنی اروا او زړه د یو شانتو لپاره همغږي بلل. افلاطون د یونان نامتو فیلسوف یعنی فیلسوف و او د وګړواکۍ یا جمهوریت په نوم پړی یعنی کتاب یې لیکلی دی، او بل نشر یعنی اثر یې اپولوژي نومیږي چې د سقراط ډیالوګونه پکښې راغلي دي. افلاطون په ډېره خواري سره زیان اتن ته رساوه او خپلې اکاډمۍ ته ستون سو، او تر مرګه پورې هلته د فیلسوفۍ یعنی فلسفې درس ورکاوه. دا و د افلاطون پیژندنه او ډېره مننه.